हुजूर पाक अलैहिस्सलाम बिलाल तो वही बिलाला अजान का मसबखीन मंजटे मरागे बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु द काबी छत उखतो सहाबा लांदी वलाड़ी अबा सुफियान ला द ईमान इजहार न दे करे आदि ला द ईमान इजहार न दे करे स्वरलस मुशरिकीन मक्का अबू लांदे नास्ती खो पैगंबर अलैहिस्सलाम बिला गुजार न कई दाई हुक्म लगावले ओ रही चिचा दरबारी तुरा ऊंचा तकड़ सहाबो ने बे कत्ल कई कुछ चिचा तुरा नहीं ऊंचा तकड़ी सवर तो वाईमा न तू नास बिलाल रदी अल्लाह अन्हु 75 छुद काबे शरीफी आवाज की अल्लाहु अकबर बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु को यो गुड़बानी वलाड़ दे अजान कई अल्लाहु अकबर बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु बिल्कुल तलाड़ो अल तउदरीदु आवाज की अल्लाहु अकबर मुशरिकीन मक्का लांदी नगूरी बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु बिल्कुल तलाड़ो अल ते गुनो लास की खुदू औ दमकी गुरन तगूरी आवाज की अल्लाहु अकबर मुशरिकीन मक्का गुसीन वलदी दी दौरान की यो कसरा गए अबू सुफियान तो अबा सुफियाना सदी खैल दे और तो पमा बांधे जवाब दर कवल वाड़म ना माना जवाब मुगाना नन पमा बांधी सतीरीगी माना तपूस मकवा इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक में देखा उली दला यौकस आवाज की ए बिलाला तीजनार उलगवा बिलाल वी अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह दादम आसबखीन आजान दे बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु में कल जदी से तरागे बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु खुल मुबारक बा सुफियान दी तमखा मखड़ा आवाज की अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह ए बिलाल उस्ताद मुबारक आवाज न कुर्बान शमा जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम रागे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक तो फरमाई ए अल्लाह हबीबा मुबारक दिशा द बिलाल अजान तद आसमान परिश्ती पर इंतजार वलाड़ी दी ब्यावई ए बिलाल उस्ताद आवाज अंगाजी द आसमान पर के नारू की तावीगी ए बिलाल स्ता अजान ता एहतराम अजीजानो क़यामत की बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु इमामुल अंबिया मुबारक तमखी तराशी बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु मुबारक तबमुई ए बिलाल वाया चात पर शफात के बिलाल बहु जारी बिलाल बहु या रसूल अल्लाह ए अल्लाह हबीबा मा तलक इजाजत राका जिस हौज कौसर बांदिस्ता अजानु कमा ए बिलाल अल्लाह जल्ल जलालू तानडी राजी दे बिलाल द चत नराख दकीगी अबा सुफियान जाड़ी और तवई ए मुशरिकीन मक्का द शिरक सादर वनशलो द तौहीद सादर उगड़ी दलो नन बचा चा पीर द तौहीद आवाज हुई अबा सुफियान में आका इनामदार तरागे और तवई ए अल्लाह हबीबा जमादी परब जुल जलाल कसम हुई तानबुल रिख्तने न बिश्ता देना अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु तवी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम या अक्का का जाना मुशरिकीन मक्का रवान दी खलक राजी ईमान रउड़ी लेकिन मा दो जामन द तरस्ता औरी रुनस्ता उनली दलो अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु या रसूल अल्लाह सो के दे वही पर नजर बांधे स्ता गौरी रुनरा नगलल दादक मोरूर बची दी ए अजीजानो दाद अबी लहब जामंदी सना मईदा यो उतबा रदी अल्लाह अन्हु बल मुअत्तब रदी अल्लाह अन्हु दादो में उनली दल कम हालार नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक पर तबियत बानी हजरत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु पूछो द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तबियत मुबारक तुम रख कोले वे ओ खुशाला तबियत के डेरा जियादा नरमीदा अब्बास रदी अल्लाह अन्हु मावल चीजर जर ऐलान लगुम ए मकी मुकर्रमी वो कुछ के लाड़ो ए मक्की वालो
چا چې الله ته ومنه ته خدایان ویل نن هغه نبی چې تاسو په ګاډو وشته دی نن هغه نبی چې تاسو په ګټو باندې وشته دی نن هغه نبی چې تاسو ور باندې خزلې لړکولي نن هغه نبی چې تاسو د مکې نه وېستلو نن هغه نبی چې تاسو ورپسې بدر ته لاړئ نن هغه نبی چې تاسو ورپسې احد ته لاړئ نن هغه نبی چې تاسو ورپسې خندق ته لاړئ نن هغه تاسو کوڅو ته راغلی دی تاسو ته خپل غږ د رحمت کلاوه کړې ده نن هغه نبی غږ کلاو ده راځئ هلی شاباس عورنا یو مقام دی عباس رضی الله عنه دلته پیدا نکړل دا ابي لهب دواړه زامن می پیدا نکړل دا ابي لهب یو زوی خسپو مات کړو چې نبی علیہ السلام په مخ مبارک باندې لاړی ټوکړې وي به دبي وګوره نه کوي ورن سوال درته کوم په علم په تقوا په عبادت په سجدو په علم په سخا په حجونو په عمرو په دې باندې مغرور کیږي ګوره یا ساتي بعض وخت کې الله د انسان نه ایمان داسې والی چې په ځان پویم نه بس ایمان دې لال شي ډېر خلق داسې د تاریخ په کتابونو کې پراته دي تاریخ په کتابونو کې دی عابد واقعا تانوی بابا رحمت الله علیه ذکر کړی دا و یو ډېر لوی عابد انسانو و یو ځلې یو عالم په لار تللو وایي دا ویل چې دا څه مولا دی موږ د شپې سجدې لګو عبادتونه کوو د ورځې رجوع نیسو یو عالم له په سپک نظر ولیدل تانوی بابا لیکلي د ورځې به روژه نیوله او د شپې به قیام اللیل کولو وخت د زرکدن راغی بچی ته وایي بچی دا قرآن راواله بچی منډه کړه قرآن شریف ورته راواغوستو باباجي واله ورته وایي ته ګواه اوسه دا قرآن زه نه منم نعوذ بالله من ذلک الله مو دې خاتمه په ایمان فرمایي بچیا ته ګواه اوسه زه قرآن نه منم زوی سر والو پلار ولې تباه شوي غر شوي چې څو زوی راتلو پلار دنیا نه تللی ختم شو نو په سجدو به نه مغروره کېږي په حجونو به نه مغروره کېږي بس دا څه چې دی او څه کوو دا د الله فضل دی که نن موږ نه الله فضل موږ څه شی هېڅ زه خو خپله زاري قسم په خدای که د لارې خزل هم ځان ګڼم او یم هم نه ما پرون هم تقریر کې یو ځای کې دا خبر وکړم دا خر ما باندې دوکه کېږي مکه مکرمه کې یو ملګري بیعت وکړو الله دې ژوند کې برکت واچ ډېر نیک سړی دی ډېر مخلص سړی دی بیعت وکړو نو بیا ماله د خپل شیخ او مربی مولانا محمد حسن جان المدني نور الله مرقده خبر را یاد شو هغه ما بچ کله یو حدیث چاته خودلو مکه مکرمه کې یا مدینه منوره کې مال به حیا راتله چې داخله او ارشاد دا قای نامدار نو مال ز ګناهګار ز حقیر ز لا علم انسان ز بد عمل انسان ز چاته ويم چې ته اسم ذات دومره کوا الله الله اخذ کول مدینه منوره کې یو مرګري بیعت وکړو نو ځان سره مې د شپې قسم په خدای چې اوجل مال خدایا د دې قابل نه وم زه د دې قابل وم چې ما د مکی مکرمه د پیشوګانو او د مدینه منورې د پیشوګانو خدمت الله قبول کړو دا هم د ځان د پاره ډېر لوی عزت ګڼلو ته په مکه مکرمه کې یو چاته لاس کېده ورته وی چې اسم ذات دومره کوا بهر حال ومنګو تاسو باندې دا د الله فضل دی موږ د دې قابل نه یو چې موږ د مکه مکرمه د پاک خار نه خلق راځي او زموږ استقبالیه کوله دا زموږ کمال نه دی دا برکت د جناب رسول الله جذبی سره وی صلی الله یو ځل بیا وی درې ځله مو د الله رب العالمین په نوم باندې سبحان الله ویلې و زما د آقا د ذات درود به سره برابر وایي ګورې ها خدای مګنه بېشکه چې بنده دی او نور کل واړه صفات دي پر اختیار قسم دې چې چا د حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام د خور مبارکه او د کلی قدر کړي خبر تکوم ما نه کله کله وګدو شي خبر په هر حال پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک عباس رضی الله عنه توي کاکا ستا ضروري نه مونږ کتل دوه ورونو به دې ماته په نظر رانغل کم عتبہ و معتب بس وی زفور اللارم عرنا مقام تا چلارم مشرکین مکه ناستی ټول خبر ناستی داس ما د دوړ تر زامنو باندې نظر واچولو یو دیوال ته ډډه والدا بل دیوال ته ډډه والدا انتهایی خپدي زلارم دوړ په وګو ملاس کې خور علي بچن را پاسه
هغوی هیبت واغستل. کاکا جی چیرتن بوزي؟ راځي بچیان ولې ما پسې راځي زر زر. اے کاکا جی مونږ چیرته بوزي؟ ورته وی اے بچیانو تاسې آقا انعامدار ته بوزما. عتبه په جړا شو. ورته وی مونږ هغې ته مو بوزه، دا سترګې به هغې سره څنګه ملاویږي؟ ما ته په جړا شو مونږ مه بوزه، دا سترګې به هغې سره څنګه ملاویږي؟ یوې د یو لاس نه نیولی بل د بل لاس نه. ورته وی بچیانو زر زر کوئ راځئ راپسې. عتبه او معتب دواړه را روان دي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں مقام ابراہیم سرا تشریف فرما دے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں ادرے دلو. عباس رضی اللہ تعالی عنہ دواړه الکان ځان پس را روان کړي دي. دواړه ځمکې ته ګوري بره ګوري نه. عباس رضی اللہ تعالی عنہ وی ما آقا انعامدار ته لیدلو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام طبیعت مبارک خراب شو. زما حلیم نبی ته ګورا، زما د نرم طبیعت نه ډک نبی ته ګورا، زما رحمت للعالمین نبی ته ګورا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں دواړه زما د لاس واغستلو. ما ته وی کاکا جی دلته کینا، مال زما د کاکا بچی راکا. عتبه د یو لاس نه نیولی دی، ما ته د بل لاس نه نیولی دی. ډارې کې د بیت الله شریف دروازې ته بوتللو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں د دواړو لاسونه را واغستلو. یو لاس مبارک میں د امام الانبیاء دی او دو لاسونه میں د حضور علیہ السلام د کاکا د بچو دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں ورته وی اے بچیانو وای اشهد ان لا اله الا الله، کلمه د توحید ورته بیان کړه. دواړه الکان جاری. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں ډیر دعا وکړه. دا غینه بعد میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام را رواني دلو. عباس رضی اللہ عنہ وی زور پاسی دما. اے د الله حبیبا، اے د الله حبیبا، ډیر زیات اجړلو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک وی ماتا او فرمایل اے کاکا جی زه چې کله د مکی غرونو باندې رالم نو ما د مکی مکرمی دروازه کې یو دعا وکړه چې یا الہ العالمین، یا اللہ عتبہ او معتب خدایا مسلمانان راکا. یا اللہ معتب و عتبہ درنا مسلمانان غالما. نو دا اللہ رب العالمین ما تا ہدیہ کے راکڑل، ما تا اللہ تحفہ کے راکڑل. عتبہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں جڑلو. غار باندے یو داسی شڑی پرتدا دا غربت آغا انتہا ور باندے دا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورتوی ستا پلار زما پراتلو کی دنیا تا وینز آزاد کړي وا. اے بچی خپکی گما طالب وینز در کما. ورته وی محبوبا وینز می پکار نه دا سدي پکار دی. عتبہ الله دا سے عشق زمون نصیب وګرځوا. خصائص کبرا کی جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه لیکلی دی. وی دواړه ورونه په جړان شو چې اے د الله حبیبا من ټول عمر ستا خلاف دشمنی کې تیر کړه دے. منگ تبا اللہ رب العالمین بخنو کی کنا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک میں فرمائل بالکل اسلام دا سی او دین دے مخکری گناہوں ختمی. اے زمادت رضامنو دا دوارو ایمان مبارک شاہ. عتبہ و معتب رضی اللہ تعالی عنہما دوار وی نبی علیہ السلام و سر تمرا کوکڑا